د مشاعره به لږ راژوندی کړو. وایي غږیز پیغام د مسنجر کې ساتم، ستا له خبرو هم مچو اخلمه. او زه یم بسمل هغه باغي مولوي چې جنګ د سترګو په پیسو اخلمه. غږیز پیغام د مسنجر کې ساتم، ستا له خبرو هم مچو اخلمه. زه یم بسمل هغه باغي مولوي چې جنګ د سترګو په پیسو اخلمه. په ناز او په ادا یې هم نیوکې رانه کېږي، په ناز او په ادا یې هم نیوکې رانه کېږي. په عشق کې هم ړانده نه یو، سرشاره غوندې یو. او سره له دومره ډېرې عاشقۍ ملا بسمله، په ښکلو کې اوس هم بې اعتباره غوندې یو. ولی الله نه یم خو داسې کرامت لرمه، قسم چې زه په خپله هم ورته حیران پاتې یم. او ای مسلمان ستا د سختې کافرۍ له لاسه، ای مسلمان ستا د سختې کافرۍ له لاسه، زه کافر نه سوم اوس هم مسلمان پاتې یم. او په غزل به یې ختم کړو چې د ملګرو وخت ونه نیسي. چې د زړګي قرار دې لاړ شي او بهار راسي، وږمې به زور درکړي او ګل ته به دې قار راسي. صوفي له مینې ځان ساتلی خدای دې اجر ورکړي، صوفي له مینې ځان ساتلی خدای دې اجر ورکړي. وایي چې زړه به بدې ورځې ته په کار راسي. صوفي له مینې ځان ساتلی خدای دې اجر ورکړي. حسن ګل خور متوجي وایي چې زړه به بدې ورځې ته په کار راسي، او چې د صحرا په ځای په ښار کې یو څو چغې وکړي، چې د صحرا په ځای په ښار کې یو څو چغې وکړي. د لیلا مینې ته د دا ځل یو هوښیار راسي. او زه د پیري منم خو خره ته د آس نه وایمه، زه د پیري منم خو خره ته د آس نه وایمه. خیرې دې هم وکړه که زړه ته د آزار راسي. او بسم الله خدای مې پیدا کړی دی، خو غږ مه کوه، د غله له لورې نه به بیا د کفر وار راسي. تاسو ټولو نه مننه. وښه وخت